دې غاړې صدر صاحب او دا یې غاړې صدر صاحب دا اوس پکې له اخره کې ښه ده صبر صاحب میلاو شو دا لا بل احساس دی اورې د واده زلمي ته په ډېره پښتنه مینه ودي دواړو ته یې د درګۍ د ټولو پښتنو ته مبارکي وایم چې دومره ښکلی پروګرام یې جوړ کړ او خدای دې وکړي چې یاره زموږ په دې پښتنو کې داسې قسمه فطرت جمدی شي لکه دا نن چې کوم دغه روان دی پروګرام اوري چې د دې ګډېدو شڼېدو د دې پروګرامونو نه خلک مټکر شي پای کې څو قسمه نقصانونه دي یو خو د الله د ناراضګیرۍ نقصان دی بل خوا د پښتو نقصان دی یو سړی دي ووایي دلته چا ډمې خو نه دي راوستي خو زموږ د پښتنو خو څوک دي که نه خامخا او بل خوا د پیسو نقصان دی که په دې پروګرام کې څوک مطلب سزده نه کړي نو څه نقصان خو به یې نه کېږي که نه نو خدای دې کړي چې داسې قسمه پروګرامونه په دې خاوره باندې دغسې تعینات شي او زه ولسي ټپه کې وایي چې ستا د سترګو اشاره وي که د چړو په سکو لار وي در به شمه که داسې پروګرامونه هر ځای کې وي هر ځای کې وي نو موږ ته که هر څومره ستونزې پېښېږي خو موږ به ځو انشاءالله العزیز به دغه څو شعرونه به ډالۍ کړمه د واده چې ظاهر ملایم ظاهر ملایم خو باطلي لپس نه کوم ظاهر ملایم خو باطلي لپس نه کوم او کومه ناسازه ناروا ده چې زه نه کوم او چې یو سړي مې خو په ډېرو خو کې خو نه وي یا ځکه چې یو سړي مې خو په ډېرو خو کې خو نه وي نو د دغې کخره اوس ته هېڅ چا سره ښه نه کوم او چا راته وي اوسنۍ ښځې سړی خیر ته کینئ یخته مې سپین شو خو د دې یارې واده نه کوم مننه چې چا راته وي اوسنۍ ښځې سړی خیر ته کینئ یخته مې سپین شو خو د دې یارې واده نه کوم او په دې کې څه دي ورکړې وه ورکړې مې ده په دې کې څه دي خو ورکړې وه ورکړې مې ده زه په نکاح کې په دې دوو ټکو زړه نه کوم او چې څه ناسه د رنګ روغان نه لږه ښکلي خو وي چې څه ناسه د رنګ روغان نه لږه ښکلي خو وي تشه په سر ښځه مثال لکه ړانده نه کوم او دغه څو شعرونه نور چې پرېږده چې د ټولې دنیا خولې په ځان پسې کړم پرېږده چې د ټولې دنیا خولې په ځان پسې کړم او شپې له درله راغلم چې ختمې دې ګیلې کړم او دا به ګورې نه وایي چې خوب راله راغلی دی دا به ګورې نه وایي چې خوب راله راغلی دی ویښ په یو اشنا چې وږې سترګې دې مړې کړم او ډېر به دې زما په تمه لارو ته کتلي وي او نن به دې د ستړي انتظار سترګې ودې کړم او ښه جوړې زما د بېلتانه ساړو نیولی وي او جوخ را سره کښېنه چې دې تن خولې خولې کړم او نن مې زړه لراله ما وې زړه پې راشه وسېزه او څه به درته یاره روزانه نوي بانې کړم او ښه ښکلی غزل په دې شیرینه شپه بیا ولیکه او راشه او ترجانه چې سم زړه ته دې نږدې کړم او دغه څو شعرونه به نور وایم چې د اسمان ستورو زموږ دواړو نندارې کولې او شپه وه یو بل ته مو د ستړي ژوند کیسې کولې او د عشق پیریان په دواړو ناستو په ځان نه پوهېدو د سترګو رب کې مو د عمر فیصلې کولې او هره خبره یې زما په زړه خوږه لګېده په سرکو شونډو یې وړې وړې ګیلې کولې او هغه خو وخت و چې به او دغه یو شعر رانه یېرېږي دا خو هم وخت دی چې اوس مونږ شو د وخت نخرو هغه هم وخت چې مونږ وخت پورې نخرې کولې او دغه ارمان مې اوتره چې ته شپې له راشي په هر یو مونځ پسې مې دې له وظیفې کولې یو جهان مننه او الله دې